سو روزي بخلق راشي دعاگاني بوكي مزمت بوشي داري حانزي پا مر کی بكيني داري حانزي پا مر کی بقاتلان ناس دي دعا بوكي مزمت بوكي خبر ختم شولا داري حانزي چو وشتا داري حانزي چا شهيد کا ریحانزیب دا چا پا وینا باندی شهید شو تش مزمت و تپاتی شو مزمت و مزمت و مزمت مزمت چی شیز دی؟ مزمت دیستی شیزا درمگلی دا ریحانزیب پا شهادت کی داغ پملونی کی اهم کردار ادا کو مختلف خبری کی گی چی یار ادا دا دی خپلو منس کم ستان آزیا و پا ٹیکٹ پاندی ریحانزیب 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 ده تحریک انصاف سره تعلق لرون که ده غدوه دره وزه چه پا سوشل میڈیا بانده کمی تیر شلی کم حال تیر شو او کم ده پختون وین بیزای تویگی او روانه ده نوره با هم تویگی خود اغا پختوانه مشران چه کم ده ده پا یو پلیتفارم مانده را نغلل او نه یوزه شو هر سلی هم ده غا چه وخی ده پختون قام ده پار او ده پختون ده حقوق و خبره که خورا یوزه نشو او دغه مسئله حل نشولا ډیر افسوسناک واقع دغه چې کومه تیره شوې ده سوشل میډیا د لارې تاسو وکتل خو قام را بیدار دی په دې خبره باندې چې دا سره روان دي د باجوړ په ځمکه باندې او څه کیږي هغه که د جمعیت العلماء اسلام خلکو سره کیږي هغه که د عوامي نیشنل پارټۍ ګوند سره کیږي او هغه که د تحریک انصاف ګوند سره کیږي یقینا چې ډیر د افسوس مقام دی یو ډیره لویه سرمایه د باجوړ د سیمې نه لاړه یعنی د ټول پښتون قام نه لاړله ریحانزیب انتهایي ډېر زیات قابل لکو او د عمران خان صاحب سره وفاداري د عمران خان صاحب په مخلصانه کردار کې هغه یو اهم کردار ادا کړی دی د مختلفو ملکونو هغه ویزټونه کړي دي خو اخر چا په څه باندې مختلف خبرې په سوشل میډیا باندې په گردش کې دي چې ریحانزیب چو ویشته ریحانزیب چا شهید کا ریحانزیب د چا په وینا باندې شهید شو دغه مختلف خبرې دي او په گردش کې دي او په سوشل میډیا باندې چلیږي ریحانزیب د ان ایټ نه الیکشن ته ولاړو په دغه کې ګلظفر چې کوم سابقه ایم این ای او د تحریک انصاف هغه هم د ان ایټ نه ولاړو د پی کې نم ریحانزیب چې کوم دی ولاړو مختلف خبرې کیږي چې یاره دا د دې خپلو منځ کې ستانازیا و په ټیکټ باندې والله علم الله به تعلم دی درېمګړي د ریحانزیب په شهادت کې د هغه په مړوني کې اهم کردار ادا کو هر چا چې کړی دی رب العالمین دی تبا ورباد کی زکا چه ریحانزی بو ندی قام بچی سر سر یو پلار همو وارو وارو بچی پاتی شو کور غرق شو خاندان غرق شو چم گاون غرق شو باجول پیٹول خوار شو دا پختون قام پیٹول خوار شو دیر کم عمرو اللہ تعالی پکر دیر لوی خداداد صلاحیتو نکی خودیو د پښتون قام د پاره خصوصا د پښتنو د پاره د ینګ جنریشن د پاره غړي لوی کار کو په سوشل میډیا باندې وتا سو داغه تخرونم کتلی په سوشل میډیا باندې وداغه بار ویزټونم تاسو کتلی په هر ډګر په هر لور باندې په هر فلور باندې ریحانزیب د پښتون قام اکاسی کړی دا پښتون بسنګ د یو بل تندې په مینه خپل کی پښتون بسنګ د یو بل تندې په مینه خپل کې زړونو کې یو بل ته وړې وړې خبرې ساتي دغه په دغه ادارو باندې هم یو سوالیه نشان دی چې د اینې کاندیډیټ ولاړ دی او د هغه د پاره د سیکورټي هیڅ انتظامات نشته څنګه چې بار بار دغه سیاسي ګوندونو ویلي دي چې موږ ته مشکلات دي په دغه الیکشن کې هغه د عوامي نیشنل پارټۍ ګوند هم ویلي دي هغه د جمعیت العلماء اسلام مشر هم ویلي دي مولانا فضل الرحمن صاحب بیا ورپسې خلکو ملنډې کړې دي چې دا دې لاسه وي نن هغه خبره ښکاره ده
عوامي نشنل پارٹي سڑي هم وجل شو پا بلوچستان کی پا باجوڑ کے ریحان زیب هم وجل شو ددي زیموار سوک تے ددي تپوس تا چانو کو ددي جواب دا چانو غوارو سو روزي بخلق راشي دو آگان باو کی مزمت باو شي در ریحان زیب پا مر کی با کی نی در ریحان زیب پا مر کی با قاتلان ناس تی دعا باو کی مزمت باو کی خبر ختم شولا پختون بیزای روان دیو تویگی پختون بیزای روان دیو تویشو تپوس نشتا اللہ دی در ریحان زیب کورنی لا خاندان لا صبر ورکڑی تش مزمتو تپاتیشو مزمت و مزمت و مزمت مزمت چی شیز دی؟ مزمت دیسی شیزا و شدید و الفاظو که بدا خلق سیبان راشی هنگ مزمت کو مزمت سی شیز دی؟ در خوراک سی دکت سی شیز دی؟ ما پی خبری کولی اوزلو می دیر خواباو ما بی بیاو پی پسل سینا باندی خبری اوکم پریده چه دا مزمتو والا راشی و زن تا موبایلیو نیسی او اوی چه دیر ظلمو شوزو مزمت کوما سبا بل واقعه مخی تراشی بل ریحان زیب بشهید کلیشی او دا پختون داوی نبا ام دا غیصاب پیگی